دا چوبي بیر کپ کې سٹور کې غوړې شو پېټرول پر اوپری ده پهل کنه پېټرول پر اوپری ده شو زا اوس کیک ویر کا سٹور کې شو بس رو سورون شو کیک ویر کا سٹور کا سٹور کې شو سٹور شو بس اوس پسور شپ ریورس یې بوز ریورس گیر و لگا بس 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 ویلور کا